چغو چغارو په زور څنګه شراوسته زداوام چې زما استاد د علم خدمت کړي بجا داغه وفات رسم منو کا دلور سپشکل کی منو کا داغه ولادت دا باد حادت داغه رسم منو کا لیکن چې دا استاد چې د چا د خاطر په عظمت کی پیدا ده د چا په امت کې ده پیدا ده د چا د دین شریعت تبلیغ دی کوي داغه ذات با برکات د خوشاله لپاره مو سره تاسو د ټیم نشتا د دې وجنا د مور نزیات د بچو نزیات کچر تر ته ګران نشو مسلمانانو ګورې بیا الله ته دا ایمان قبول ندی بیا دا ایمان قبول ندی چې هر چا نه ته ګران نشو د استاد د پاره چا جلسه شتا استاد سیاست د پاره جلسه شتا جنډي د سیاسي جلسه اسلامي پارټي او غیر اسلامي پارټو شتا جلوسو نشتا ریلې شتا ګاډي بوتل شتا ګرځول شتا پټرول چول پکې شتا جنډي هر څه شتا خوکل چې د رسول الله ټول وي صلی الله علیه و سلم د میلاد شریف ورځ راشي بیا جنډي بیا جنډم بدعت دي تاسو یو ری بیا وی میلادم بدعت دي بیا وی جلوسم بدعت دي بیا وی پروګرام بدعت دي دا کوم مسلمانۍ د منا دا صدا خو منافقت شو دا خطو نمبر مسلمانی شو چې ته خپل استاد کانفرنس منی ته خپل مشر کانفرنس منی ته داغي پرسی منی سیاسی جلسی او پروګرامونه منی چې د کرسی د پاره دي او د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم میلاد نه منی اے عشائر وای پردی پردی بچی په پیدایش سے خوشحالی روکش پردیپ جی په پیدائش سے خوشحالی روکشی چې په میلاد می دا رسول چې خوشحالی ہونی شي سبحان اللہ تکبیر بس اخیری خپل خبره یو څو شعرونو باندې ختمول غواړم او وخت مونږ داغینه 15-20 منټه غستې اختتامی کلمات با صاحب زاده د قاشقار بابا جی صاحب لخت جگر حضرت العلامه مولانا حسین احمد صاحب اخیری دعا کوي دعایي کلمات دي خدا یاد وساتي داغینه مخ کی استاد ټول شکریا مهرباني ان شاء الله دل تر سره عزم وکي چې هر ربیع الاول شریف با ان شاء الله مونږ روزو او په دې بازار کې پروګرام کوو ان شاء الله روزو وکنا هر ربیع په کوم ورځ به روزو د بچی په پیدایش نه د استاد په پیدایش د استاد په غم د مور پلار په وفات نه نه د رسول الله چې د اسمان او د ازمکه ټول کائنات الله داغه د نور پیدا کړی ټول کائنات الله داغه د نور پیدا کړی داغه د مخه برکت پیدا کړی داغه هسته په پیدایش به ان شاء الله روزو او خپل محبت هزار او بجلاله بازار کې کو الله د استاسو سره مخ کی او زه په ربیا د تنظیمي او د ټول عمر ګرو چې سومره مسلمانان دلته کې ناشته او درې دي د بازار دکانداران او درې دل راو وړې دل الله دې تاسو ټول له دوه جانو خوشاله در کی آشا شاعر فرمایي د محبوب والا کی په سومره به خوشبخت یما چې ستا په عشق کې خوار شما زار شما یا سیدی زستا د حکم زار شما او ستا نام د په پشان لګي په زخمونو می غواړم چې سوخته شما اخته دې په اسکار شما او اے وی شیبا په لحد کی فرشتې په تماشا باندې شیبا په لحد کی فرشتې په تماشا باندې سچ استا د مخ په نندار باندې سرشار شما او ستا مینا د خدای مینا یا رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ستا مینا د خدای مینا د خدای مینا د ستا مینا رسم ما منزل تا چې روان په دغه لار شما او ختم نشي جان زما جهان زما فاغي دنیا بسوکو چې د رسول الله مبارک د عزت خیال پکې سوک نه ساتي پداسې ژوند باندې څوکم چې زمونږ رسول الله ته ګستاخی کیږي او کوم ځای له کارتونانو جوړي او دا تمر مسلمانان جمع دي داغه نه مخ کړي خدای مونږ نمر راولي نو شاعر فرمایي ختم دي شي جان زما جهان زما روزگار زما هل به دي یار شم چې لدی کار وسکار شما او مال او سر چی ور کما او ستا مینا په واخل ما مال او سر چی ور کما او ستا مینا په واخل ما بیس یار به مالدار یارا په دغه کاروبار شما واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین کوزمونګه کوزمونګه زندگی تیرو نو دا د خاطر د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم مبارک دی کو د خور لور عزت دی دا د حضور صلی الله علیه و علیه وسلم مبارک د خاطر دی ګرن مونږه حاجی صاحب یو کس وای دا ټول د حضور صلی الله علیه و علیه وسلم مبارک د خاطر دی نو چې دا ټول هر څو زندگی دا ټول زندگی چې د حضور صلی الله علیه و علیه وسلم مبارک د خاطر ده نو مونږ له هم بکا دی چې د حضور صلی الله علیه و علیه وسلم مبارک په عشق او محبت کې چې راځم شو او د حضور
صلی الله علیه و آله وسلم مبارک ترانی چې کوم هغه غو د حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبارک او محبت هغه الفاظ چې کوم هغه چې کوم خورو زه د حاضرینو د جوجینا مولانا حضرت علامه مولانا محمد اقدس صاحب هغه هم وعده هم غشتره چې راتلون کې ربیع الاول کې په بار ربیع الاول باندې ان شاء الله العزیز هر کال به دا شان دي بازار ته روزو او د حضور صلی الله علیه و علیه وسلم مبارک سره د خپل مین محبت اظهار کو اگر هم دا خپل مین محبت اظهار کې په داسې طریقې سره چې کوي ان شاء الله العزیز کو اوس دا اختتامی الفاظو اختتامی دعا او د الفاظو د ادا کېدلو لپاره حضرت علامه صاحبزاده مفتی حسین احمد صاحب تخواست کوم چې دا د حضرت علامه خاشکار بابا جی رحمه الله تعالی علیه نصیب مبارک دی چې هغه راشي او اخیری اختتامی دعا او اخیری اختتامی کلمات چې ګنده هغه ادا کی نعره تکبیر الله اکبر نعره تکبیر الله محبت سیاسی پارٹی نے کوئی ارے گیا مراز ہے نارا تکبیر مسلمانانو تاسو نن سبا الکترونیک او پرنٹ میڈیا په بنیاد باندې وګورئ په دنیا کې خلک مسلمانان راوتی دي او د دنیا چې څومره اسلامي ملکونه دي مسلمان چې ځان ته وایي چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک امتی یم هغه امتی د خپل محبوب علیه السلام والسلام په خوشاله کې د پیدایش په بنیاد باندې راوتی دي نن ما دا د بچی خدای پیدایش کی خوشحالی مناو بے دلیلہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پیدائش باندې خوشحالی دا بار دلیل غواړو نن ما دا د بچی په پیدائش باندې تدې کو بے دلیلہ کو لیکن چې کله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک د پیدائش په خوشحالی کی چراغان کیږي دا د بار دلیل غواړو نن ما دا د بچی په پیدائش باندې خوشحالی په بنیاد باندې وس مطابق قربانی کو هغه کده چینی نه راوخلا لوی لوی صدقات د پشی چی کده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک د ولادت با سعادت په قربان باندې که څوک صدقات په بنیاد باندې راته کوي که څوک د قربانې په بنیاد باندې راته کوي دا غیر لپاره نن سبا د اخر زمانه مسلمان دلیل غواړي او دلایل باندې هم علما استول شو هغه طرف ته نه ځو خو چې د چا په قسمت او په نصیب کې محبت رسول نکلی چې دی دا د کوتک په زور باندې څوک نه شراوسته دا د چغو چوارو په زور څوک نه شراوسته زداوام چې زما استاد د علم خدمت کړي بجا دا د وفات رسم منو کا دیور سپیشل کی منو کا دا د ولادت دا بعد حادت دا رسم منو کا لیکن چې دا استاد چې دا چا د خاطر په عزت کی پیدا دے دے چا په امت کی دے پیدا دے دے چا د دین شریعت تبلیغ دی کای دا د ذات با برکات د خوشاله نه پر مو صلی الله تعالی ټیم نشتا د دې وجنا تار سے استاد سو په دین خدمت کی عرض گزار شو یوازې د دې پندال کی د کم خلق موجود دی د دې نبی نه دی د دې ټول مسلمانانو نبی او د اخرت په اړه سخت روز باندې انبیاء هم نفسي نفسي وای او یو بر رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د مسلم شریف حدیث مبارک دی دې دغه لوی میدان ته دغه حشر میدان ته تب پرشتدار بنازي گئے تب تان تختی تب پلار بناز گئے تب تان تختی تب پوچ باندې بنازي گئے تب تان تختی تب د نسب په بنیاد باندې بناز گئے تب تان تختی یو واجب بر رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په اعلان کای انا لها د دین نه نه سخت روز د پاره زایما انا هذا دي سخت رز لفارة زيما انا لا هذا دي سخت رز لفارة زيما فسجد ما رب الكريم تبع الله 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 الله
خطا نزار شاہ یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی من سب نبیا فاقتلو من سب نبیا فاقتلو تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد اہل سنت زندہ باد دا محبوب نبی پرم بے کریم تے سر پر سجدہ کیدی الہ العالمین ورت فرمائی دا چانا پڑ خبر اللہ پہل مدرسہ کی دا درس ور کو لکھی گئی ارفع راسک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا بار رب کریم با فرمائیں چی سر مبارک و چھت کا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وی سل تعتا وشفا تشفا وغالا چی سقوالی نن بتالا درکولی بشی وشفا تشفا شفاعتو کستا شفاعت بتا قبل اولی بشی لگے عظیم غیرتی نبی پیاد دی نن دا جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک با بنیاد باندی دل تارا جمعیو الہ العالمین زمان دے ٹولو دا حاضری بخبل دربار الوحیت کی قبول و منظور کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین درود شریف و آئے دعوانا